سم چې وزیر اعلی سره خبره وکړي دي خبره په حقیقت کو ترو منوي اور دا اوس چې ده دا گواه دي چې زما تعلق د مسلم لیگ کاف سره او لیکن په دې فلور اپ یوس د دې وزیر اعلی صاحب اور د دې ایم حکومت ما شکریا و ادا کړی دا په هغه وخت په بجر تقریر کې چې د کم جما خلاف ډېرې خبرې په مرکز کې اور ارزای شوي دي لیکن زه چیت چریم دروغ نه وم اور دا زما ملګري ناست دي چې په مرکز کې کله میټنګو خبره شوه ده نو ما حقیقت سره ما دا خبره اور شیرپاو خان ناستو په هغې کې اور ما وی دا نن نه موږ ممبران نه یو د 1985 نه راځو اور ما هغې کې دا ویلو چې کم د ایم پي ای مخصوص فنډ نو مای شیرپاو خان هغه تاب نه دی راکړی سردار مهتاب هم نه و راکړی اور اکرم دورانی هغه ورکړی دی نو خو حقیقت چې دی جی حقیقت نه به راځو چې څنګه د 36 کروڑ یا 35 کروڑ خبره کیږي نو سر په 2002 کې الیکشن شوی دی اور په 2001 کې ڈی پی راواخلی آغا د 17 کروڑ روډونه آغا د طارق عزیز په وینا شکیل دورانی شامل کړی و دې حکومت نه دي کړی ریښتیا به وایم چې څو پورې د سپیشل پیکج تعلق دی جی آغا سپیشل پیکج هم د طارق عزیز په وجه شکیل دورانی الیکشن دوران کې زه کنډیډیټ وم چې چیف سیکرټری و هغه تللی و اور هلته اعلان کړی و خو څوک چې هغه تیار شو د ایم ایم ای حکومت راغلی و وزیر اعلی صاحب د هغه اعلان کړ دی چې څو پورې جی د این ایس 66 کروڑ روپو تعلق دی نو 1986 کې هغه یو ایس ایڈ پروګرام کاناډا کې له منظور شوی و اور بیا پریس امینډمنټ په ذریعه هغه پروګرام ختم شو څوک چې امریکې سینکشن ختم کړو نو هغه پروګرام هم د طارق عزیز په دفتر کې دي نینسی پاول هغه راغوښتې وه اور دا یې بیا منظور کړی و کاناډا کې دا اور هغه ریانسی کراکر چې قسم مې دې په خدای چې هغه هم د طارق عزیز په دفتر کې ریانسی کراکر یې راغوښتې وه ما سره ملاقات کړی و هغه کاناډا کې لا چې په هغه وخت کې هغه 58 ملیون ډالر و اوس هغه 4.5 ارب روپۍ جوړېږي ایم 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 دا انصاف کړ دی چې هغه 4.5 ارب روپۍ کاناډا کې په ځای کوستان نه ورکړ دي کاناډا کې لا هغه حق نه دی ورکړی شوی دي جناب سپیکر صاحب ما د دې وزیر اعلی صاحب هر ځای شکریا ادا کوله چې دوی ټی ایس پی کړ دی لکه ډېر افسوس دی دا ښه نه دي کړی چې دې ځل لای بالا هم ټی ایس پی را نه کړ زه دروغ نه شم ویلی کرا کړی دی ما او په دې اوس کې نوې اور هر ځای به مې وي نمبر دو خبره سر په دې اوس کې شیراز خان چې وزیر خزانه و دا هغه ریکارډ موجود دی اور هغه ویلی و چې د دې زرګل په وجه د دې زرګل په وجه صوبہ سرحد لا 8 ارب روپے ملاوی گی ایک منٹ جی تقریر سورے بعد میں آپ بات کریں گی ہمیں کینا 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 کرے نور بابا مخلار چھو کینا جناب سپیکر سے آغا شہراز خان ریکارڈ موجود دے چاگا ویلیو چیزا دیس زرکول خان پوجا تیس ہوبی تا 8 ارب روپے ملاوی گی سپیکر سے آخری خبر رکھو دنشام خبر رکھو ماں 8 ارب روپے د زرګل خان په وجه د صوبې ته ملاويږي اور په دې فلور اف دیو سی ویلو چې 6% مونږا چې د کمالا کول ک تماکو ګورګورې کیس اور تربل ډې چې کمالا کې تباشي وی دي هغه له 6% پیسې فون ورکو ما ته یو خی وزیر اعلی صاحب ناشته چولې ټی ایس پی دې دور کړ 1% ما ته خی چا متاثرین تربل ډې له ورکړي هغه کاناډا کې خلاف چاد وسه پورې جرنل پرویز مشرف 225 کنال بګولا په منچری کې واغستا اور دې وزیر اعلی ته مولانا عبد مالک په وینا ټلیفونو کو اور هغه متاثر الله وسه پورې هغه پلان ته نه دی ورکړ چې کوم خه کړ دي دا به خو وایو چې کوم بد کړ دي دا به بد وایو نه دا خو نه یاري کو نه دا خو نه یاري